د مور په غېږه کې سر یخی دی لګیا دی په ټوکو کې رښتیا دی او په زړه کې په خندا دی ستا خوښه زما خوښه ده خو خپله درته وایم که داسې دې ونه پېژنده بله درته وایم ګودر د جینکو ډک وي خو دنګه پکې ګوره په کړه وړه شهزادګۍ په خوی ملنګه پکې ګوره جامې به یې د انځولو د جامو نه قیمتي وي پوره په پوره 12 پی د یو مړوند بنګړي وي دا توره شپه باڼه به یې د ورځې غوندې ښکاري د سترګو په دې تور کې به یې وریځې غوندې ښکاري پرې ښودې به یې سترګو لکږې وږې لکۍ وي شین خال به یې ښودې خاص د وریځو په بلۍ وي په شونډو به یې خپله قدرتي سرخي ښکارېږي له ډېرې نازکتیا یې اننګي سرخي ښکارېږي که لاس دې ورله ورکړو نو لاسونه یې اوبه دي ویښته که یې چرې ښکاري نو نري غونته کې سره دي د ځمکې په سر ګرځي خو جوړې دي خدای کو خبرې که یې کولې نو سندرې دي خدای کو تندی یې داسې روڼ دی چې انسان پکې ښکارېږي سپین مخه یې آینه ده ټول جهان پکې ښکارېږي که دنګې دي خو داسې د چینارو برابر نه دي دا نورې جینکۍ یې د پیزار برابر دې جدا شم نه بیخي مې خوښه نه وه چې د ستا نه دې جدا شم نه بیخي مې خوښه نه وه ښه نو چا نه مرور شو او د چا نه ګیله وکړو که اسمان تندر ګزار کړو د اسمانه ګیله وکړو که باران مو کاله رنګ کړو د بارانه ګیله وکړو مونږ کې څوک دی ملامته او د چا نه ګیله وکړو مونږ خواران چې کله تنګ شو نو جانانه ګیله وکړو ګینې مونږ د چا د څه یو په مثال لکه واښه یو څوک مو څه کوي جانانه کوو که نه یو نه یو چې دا بریغ یو قسم دی ښه د زړه درنه خفه یو بس د ستا نه پر عادي خوا نه د بد او نه د ښه یو نه مو کار او څه روزګار شته بس په کلي یو پراته یو مونږ مینه څه کوله خو بس لږ غوندې دوکه یو اوس چې مخکې الله خیر کړي بس د ځان سره اخته یو ورځ به یاره ډېره خاموشي شي ړنګه بنګه به دې دا ښکلي ځواني شي چې زما د مرګ اعلان واوري جومات کې سره بنګړي به دې په لیچو کې ټول مات کې حق حیرانه به ولاړه یې کوڅه کې ما به پټې سترګې راوړي جنازه کې ستړي ستړي به په نرمه نرمه جاړي ډېر ملګري به د خپله شرمه جاړي ورونه ټول به مې په زړه زړه کې خفه وي کشره خور به مې په مړ جسد پرته وي لیونتوب نه به مې مور په جړا سر وي د بوډا پلار به مې زړه پرهر وي ستا چې سترګې په ما لګي ته خبرې لکه پاڼه به دې ټول وجود رپېږي د زړه سر به دې نری نری خوږېږي خوشي ځای ته به زه لاړ شم د دې شور نه خپل خپلوان به مې اوچت کي د خپل کور نه ټول بدن به را لپټ کي سپین کفن کې څو کسان به مې په خاورو کې دفن کي زه منم چې زخمي شوی به دې زړه وي په حساب به یو څو ورځې ته خفه ما به بد څوک به مې ښه یادوي یاره په نامه به مې څوک نه یادوي یاره زما مخ به نه لیدلی شي هر چاته یو شیر به مې عذاب شي یاره تا ته ما به 2 سترګې نیولي ستا په لار وي ستا د یان به ستا راتلو په انتظار وي خره چې خدای شته یو مالک د زندګۍ شته یو خالق د دنیاګۍ شته زه چې واضح کردار وینم وایم خره چې خدای شته یا د ظلم انتها شي ډېره ښه ده چې مرګی شته ډېره ښه ده چې حساب شته د هر ظلم احتساب شته یو حاجي په دې ویرېږي وایي په قبر کې عذاب شته ډېره ښه ده عدالت شته ډېره ښه ده آخرت شته ډېر شیخان به در معلوم شي لویه ورځ لوی آخرت شته هر یو پروت سر په زنګون دی دا لا څرنګه ژوندون دی بیخي څوک خبره نه اوري بیخي دور د کارون دی په یوه کانټه حساب دی که څوک سپک دی او که دروند دی خره وس دواړه روریان دي دا لا څرنګه قانون دی نه په چا څوک خفه کېږي نه په چا څوک خفه کېږي او نه چا باندې خوږېږي زړه زما پسې ویران دی زړه زما پسې خوږېږي څوک د زړه خالونه نه وایي میاشت دورایه معلومیږي د لاسونو مې وړه دانګې چپه سترګه مې رپېږي سار مې بیا نفلونه وکړل خدایه خیر که راپېښېږي توره چرګه مې منلې که جانان را پخلا کېږي ملګرو دغه نظم په نن سبا حالاتو باندې تاسو ټولو پښتنو ته په پښتنه مینه باندې ډالئ د نظم عنوان دی زما د ګل په شان برباد وطنه په حقیقت کې ډېر برباد خلک یو هسې په نوم باندې آزاد خلک یو
ورځ په ورځ ګوره د ماکې دي صیبه نه مو محفوظې مدرسې دي صیبه زمونږ په وینو سرې کمرې دي د سکول زنګ شوي ټولې دروازې دي د سکول په یره یره ګرځېدلي صیبه په خپلو وینو لمبېدلي صیبه په یره یره ګرځېدلي صیبه په خپلو وینو لمبېدلي صیبه نه مو څه ښه شان زندګي ولیده نه مو تر اوسه خوشحالي ولیده جنت جنت وطن ورانیږي صیبه ګل ګل ځوانان مو قتل کیږي صیبه په حقیقت کې ډېر پخوا نه مړه یو د خپل حقونو د غوښتلو نه یو په حقیقت کې ډېر پخوا نه مړه یو د خپل حقونو د غوښتلو نه یو په خپل اختیار څنګه زندګي وکمه ته راته ووایه چې څنګه خوشحالي وکمه په 14 اګست د امن او د مینې په نوم د خپل شهید بابا د وینې په نوم موږ به یو څو ښکلې نغمې جوړې کړو خو صیبه کوم ځای کې میلو جوړې کړو په 14 اګست د امن او د مینې په نوم د خپل شهید بابا د وینې په نوم موږ به یو څو ښکلې نغمې جوړې کړو خو صیبه کوم ځای کې میلې جوړې کړو هسې نه جنګ وکړي لانجې وکړي څوک موږ یریږو هسې نه چې دماکې وکړي څوک ستا د سوالونو جوابونه اسویلو کې ساتو د ترخګرو یره اوس هم په زړګو کې ساتو ستا د سوالونو جوابونه اسویلو کې ساتو د ترخګرو یره اوس هم په زړګو کې ساتو د یا نه ځان راته ډېر بد ښکاري دا ولې وکم صیبه زه څنګه د ازادۍ په ورځ دا چغه وکم چې زه په امن یم او ته مې ازاد وطنه هر چا تر خپله وسه ښه کړلې برباد وطنه هر چا تر خپله وسه ښه کړلې برباد وطنه د ما زړه په خندا پوه شه زما د ما زړه په خندا پوه شه لږ غوندې ما سره اشنا پوه شه نیازکه زما د ما زړه په خندا پوه شه لږ غوندې ما سره اشنا پوه شه که په مینت وي مانه نه ده پاتې که په دولت وي دا بابا پوه شه که په مینت وي مانه نه ده پاتې که په دولت وي دا بابا پوه شه زمونږ په منځ کې دې څوک نه راځي بس مونږ پوه شه او دا پوه شه زمونږ منځ کې دې څوک نه راځي بس مونږ پوه شه او دا پوه شه دغه بلا دغه باچا راوستي دغه بلا دغه باچا پوه شه دا دلګان یاران اخرې تکا لیواله دغو سره بیا پوه شه دا دلګان یاران اخرې تکا دا دلګان یاران اخرې تکا لیواله دغو سره بیا پوه شه